بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تاسې په MS Word program تر insert ټیب تر ټیبل پورې ویلو نن ټیبل شروع کوو. نو لومړی راځو په دې ځای کې دغه یو دوه درې اصلاحګانې چې په دې سر خلاصو. سیل یوې خانې ته سیل ویل کېږي. دا ګور دا یو سیل دی، دا بل سیل دی، دا بل سیل دی، دا بل سیل دی. او دې ته کالم ویل کېږي. کالم خپله لغوي معنی ستون ته ویل کېږي. د عمود په جګوالي چې پروت دې ته کالم ویل کېږي. عموما کالم د ټایټل دپاره استعمالیږي. عنوان که موږ یو عنوان لیکو دې ته ټایټل ویل کېږي. او دغه یوې لیکې ته چې په افقي ډول پرته وي دې ته را ویل کېږي. په را کې د یوه کس په اړه معلومات لیکل کېږي. د یو کس په اړه چې موږ معلومات لیکو دې ته را ویل کېږي. اوس د راګانو د دغه راګانو او د دغه کلمو مجموعې ته ټیبل ویل کېږي. او د دغه راګانو او کلمو و تقاطع ته یا انټرسیکشن ته بیا سیل ویل کېږي. نو موږ ته چې اول دپاره جدول جوړوو موږ ته چې انسرټ ټیب کې دلته اول راځو انسرټ ټیبل ته راځو. نو په انسرټ ټیبل کې اول موږ ته دلته وایي انسرټ ټیبل کې اول تا ته وایي نمبر اف کالمز، څو کالمونه غواړي. کالمونه خو نو موږ ته معلومه چې موږ دا زموږ د عنوانو تعداد راشي. نه لکه فرض کړه سیریال نمبر یو کالم سو، نیم بل کالم سو، فادر نیم بل کالم سو. دا رقم دلته تاسو کولی شئ چې دا انکریز اضافه کړئ او په دې ځای کولی شئ ډیکریز دا کم کړئ. همیشه چې موږ څه راخلاصو 15 کالم وي. او دلته نمبر افراز راګان دا معنا چې د 100 کسانو په اړه ته دا معلومات لیکې. اوس دوی چې دا معنا چې ته د 2 کسانو که درې کې دا معنا د 3 هر سوچ راولي. بل په دې ځای کې اټوفیټ بیهیویر لرو. اټوفیټ بیهیویر د سلوک ته ویل کېږي. سلوک دا معنا لري دلته چې دغه راګانې چې زه راولم فیکس کالم فیکس کالم دا معنا چې نورې دغه اندازه دا مخکې مې انشاءالله دا خبر راځي چې ته د خانو اندازه دونه په دونه کې راوله. د هر کالم چې دونه سایز ولري. کله چې تاسو اوکې کړئ په هغه اندازه راته رالي. کنټرول زیډ بیا هم انسرټ ټیب بیا هم دې ځای ته راځو. بیا هم هغه اندازه ورته انتخابو هغه څلور. دا ځلې ورته وایي چې اټوفیټ کنټینټ. اټوفیټ کنټینټ دا معنی څونه چې ما خط لیکئ په هغه اندازه دا راته راولي. اوس ګورئ هر څونه چې موږ تاسې لیکنه کوو په هغه اندازه د خانې ورسره غټېږي. مثلا که موږ دلته های سکول لیکو هر څونه چې لیکنه کوو ګورئ دا زموږ لیکنه په هغه اندازه د خانې ورسره څه کېږي اوږدېږي راته. بیا هم ټیبل په ټیبل کې بل په دا ځای کې لرو اټوفیټ وینډو. اټوفیټ وینډو دا معنا چې دغه خطکش په اندازه یې راوله. د خطکش سایز چې هر څونه دی دغه ټیبل په هغه اندازه ورسره راولي. کله چې موږ تاسې وکېږو ګوري په هغه اندازه رالي. که چیرې موږ تاسې په دا خانه کې لیکنه ډېره غټول نه لیکنه غټېدله نو په مقابل کې دا نورې خانې کوچنۍ کېږي. دا خانه څه کېږي غټېږي. وینئ تاسې دا نور خانې کوچنۍ کېږي په مقابل کې دا خانه غاټه سوه. بیا هم انسرټ ټیبل. په انسرټ ټیبل کې دلته موږ لرو ریممبر ډایمنشنز فار نیو ټیبل. دلته لپاره چې موږ کوم اندازه وټاکل چې دونه سایز ولري. او یا جام اټوفیټ یا مثلا اټوفیټ وینډو دا هر اندازه وټاکل. دا معنا چې دغه اندازې در سره په یاد که اوکې که. اوس که بیا موږ ته جدول ته راسو دغه اندازه د په یاد ده بیا بس په دغه اندازه موږ ته جدول خپله جوړېږي. ګورئ که تاسو ګورئ هغه اندازه ده. موږ ته چې یا دا 15 او دا دې هم سوی دوی ریممبر که اوکې که. اوس هر کله موږ ته راسو بیا هغه ځای ته وګورو هغه اندازه به د په یاد په هغه اندازه بیا راته راولي. نو موږ ته راځو انسرټ ټیبل ته راځو پر د لیکو اوکې کوئ. اوس په دې ځای کې د ټولو مخکې څخه موږ تاسې ټیبل کې لرو چې موږ ته 2 راګانې دلته موجود دي او 15 کالمونه موجود دي. په دې ځای کې موږ ولیکل سیریل نمبر نیم فاصله جاب فاصله سالري وبخښه فاصله نه دغه ټیب بټن اوور ټایم. نو په دې ځای کې موږ ته 15 کالمه جوړ شول 15 عنوانه. اوس که موږ دلته ولیکو یو اول شماره دی جانان وظیفه د منیجر معاش دی 15000 اضافه کاری ده 3000. دویمه شماره چې اوس ګورئ یو خبره بله دا چې هره شماره موږ کوو دا زموږ وخت ضایع کېږي. نو د دې دپاره به تاسې د انتخاب کړئ دلته راسئ ورته موږ ته چې راوله نمبرینګ ورکړه. نور نمبرینګ خپل ورکړئ. شماره هم نه غلطېږي. کمال
کوک ماشه دی 3000 اضافه کاری ده 1200 بل دی مثلا یونس دی وظیفه ده کیشر ماشه دی پرس که 4300 اضافه کاری ده مثلا 2300 په دغه شکل سره موږ تاسو لیکنه کو چې نور زموږ اساس جوړ دی فقط دا کلم دی تاسو مشخص دي چې عنوان ولیکا بس ته معلومدار را ولاړېږي په دې ځای کې عنوان لیکي چې دا عمر دی په دې ځای کې تاسو کلم مشخص دي چې وظیفه ده تاسو مشخص وظیفه لري چې مثلا دا آی ټی منیجر ماشه دون دی اضافه کاری پس کې دونه دا ټیبلز اوس په دې ځای کې که تاسو ګورئ د ټیبل سره دوه ټیب نور اضافه سول چې یو ډیزاین ټیب اضافه سو او یو لیاوټ ټیب په ډیزاین ټیب کې اول دلته موږ شیډر رالرو دا کوري کار نه درته کیده د فایل کول لپاره به تاسو لومړی راسي یو ډیزاین به ورکړي چې مثلا پس که داسې یو ډیزاین وکړي تر څو دا موږ ته معلوم سي اوس ګورئ په دې ځای کې د عنوان یو رقم رنګ لري نو دلته باید د هیډر را ورکړم که یا د هیډر دا معنی چې دغه عنوان چې ما ورکړ دی دغه د سر لیکه ته ماته یو خاص فارمټ ورکمیر کو همیشه باید یو فارمټ ولري تر څو د عنوان او ساده لیکنې ترمنځ فرق وسي ټوټل که چیرې موږ اخري لیکه ولرو او په هغې کې ټوټل را باسو اخري را نو ته هغه ته یو رنګ ورکړه هغه ته رنګ ورکوي بل په دې ځای کې بینډیډ کالم لرو اوس ګور یو کالم یو رنګ لري بل کالم بل رنګ لري ټوله کالمونه په یو رنګ کړه ټوله کالمونه په یو رنګ سره همیشه باید یو کالم یو رنګ ولري بل کالم بل یو رنګ ولري بل را بل رنګ د جې کټ بدای که چیرې موږ تاسې ډېره لیکنه کړي اورې لیکنه کوو نو راسه غلطي بنه داسې نه ګوري که موږ تاسې دا رنګ څه کړي کیدای شي موږ په مثلا په دا جاران کې لیکنه کوو هغه هم په هم نه مثلا راوښتي کمال ته نو کوم دا رنګ ورکړي یو څه به راته مشخص رنګونه به واضح فرست کالم اول کالم ته ډیزاین ورکړه یا مې ورکړو نه دې ورکړي لاست کالم اخري کالم ته ورکړه اخري کالم ته ډیزاین ورکړي بل په دې ځای کې لور بینډیډ کالم یو کالم په یو رنګ بل کالم په بل رنګ بل په دې ځای کې دا د دې د خاص څخه جوړ د ټیبل ډیزاینونه دي چې تاسو وایئ چې دا ډیزاین استفاده وکړه دا ډیزاین هر ډیزاین تاسو خوښ دی هغه ډیزاین در سره انتخاب کړئ که غواړو چې اوس په دغه ډیزاین چې موږ پر اپلای کړی دی پر د باندې موډیفای تغیر راولو پر د باندې کلیک وکړه دا خو هغه خبر ده چې دی لکه موږ تاسو چې نه په یاد نه چې د لیست لپاره مو سټایل جوړوي د پاراګراف دپاره مو جوړوي یا مو هم هغه نیو سټایل جوړوي دا هم عین په هغه ترتیب سره دی نه چې نوم ورکوو چې په کوم نامه یې جوړی دا ټیبل دی د دې څخه کم ډیزاین غواړي دا د دې ټیبلان ډیزاینونه دي د دې ټیبل نه غواړو خپل نارمل انتخابو دغه تغییرات چې موږ اپلای کوو دا پر چیش درته اپلای سي نه هول ټیبل پر ټوله جدول باندې هیډره د سر پر لیک باندې فرست کلم پر اول کلم لاست کلم پر اخري کلم باندې اودیټ پیج اودیټ بینډیډ ډراز یوازې پر تاکو بینډیډ ډرا باندې دا معنا چې دغه رنګ مور کړی دی کلمونو راګانو پر چیش باندې موږ ته پر ټوله جدول اپلای کړو نو فونټ هغه فونټ هغه بولډ ایټالیک وانډرلاین لیټن ټیکس د بارډر ډیزاین دا بارډر ډیزاین دا د مخ ته روان دی ان شاء الله دلته یادوم درته کوم په دې ځای کې راځه هغه رنګونه دي هغه اون ان دیس ډاکومنٹ یوازې په دا ډاکومنٹ کې استفاده ځنیو که نیو ډاکومنٹ بیسډ اون دیس ټمپلیټ یا هر کله چې ورډ اخلاص کوم دغه ډیزاین جب موجود دی دا ټول موږ ویلي دي فقط ما دلته ټیبل انتخابي لري فارمټ مې هم ټیبل پراپرټیز دلته درته وایم په لیاوټ ټیب کې راته راځي چې ما زیادونه ځای پلا تاسو ته کوم په لیاوټ ټیب کې دا دی ټیبل پراپرټیز دلته وایو همدارنګه بل چې موږ تاسو په دې ځای کې لرو بارډر اینډ شیډینګ دی دا دلته درته وایم بینډیډ دی فقط هغه یو بینډیډ دلته تاسو ته نه وایي بینډیډ دا معنا لري اوس ګورئ که تاسو ګورئ موږ ته یو رنګ لري بل رنګ لري ته چې یا دوې رنګانې چې ماته یو رنګ لري که سره چې بینډیډ نه وي یا مې ورکړه یا دوې رنګانې اوس که تاسو وکړئ چې دوې رنګانې یو رنګ لري دوې رنګانې بل رنګ لري بیا به دوې رنګانې یو رنګ لري دوې رنګانې به بل رنګ لري وینئ بیا موډیفای ټیبل سټایل ته راځو دغه فارمټ ته راځو دغه بینډیډ په دې ځای کې ورته وایي چې یا راګانې پر خپل حال پرېږدئ یا راګانو ته یې مور کړو خو دا وارې کالمونه راته بینډ کړه څو کالمه درته بینډ کړم دوه کالمه یا درې کالمه کله چې تاسو وکړئ کې دوه کالمه به یو رنګ لري دوه کالمه به بل رنګ لري په دې ځای کې دا په فارمټ کې په بینډیډ کې موږ کولی شو چې څو کالمونه تور کړئ
دلته کول سي چې 2 کالمونه یو رقم او 2 کالمونه بل رقم دلته کولای سو. دا رنګونه مشخص نه معلومیږي، زه یو بل رنګ انتخاب کوم ګوندې معلوم سي پکې. ټیبل modify table style format bending دا 2 کالمونه په وران کراته. اوکې اوس ګوري په دې ځای کې معلومیږي دا چالت نه معلومیږي، مشکل د پروګرام خپل دی. ګر سره د نځوان زړه نه غواړي را سره چې دا ول دا رقم چې مونږ شروع کړو. اوکې اوس نه معلومیږي، بیا تاسو ان شاء الله در سره ملکی خامخا درته معلومیږي. دا ځین د سټایلو کې هم دا رقم راځي درته سره چې نه معلومیږي. نو دا بل په دې ځای کې لرو کلیر دا معنا په نو په موډیفای ټیبل کې ان شاء الله د خاص شي نشته. پاراګراف مو ولې ټیب مو ولې ټیکسټ افیکټ مو ولې ټول مو ولې دا کوم افیکټ چې موږ کړی کلیر دا بیرته پاک بس هغه ستا افیکټ سکیر ساده شکل درته پاتې. مې هم دې ځای ته راځو بل په دې ځای کې چې موږ لرو نیو ټیبل سټایل لرو. که غواړو چې نوی ټیبل سټایل په خپل خوښه جوړ کړو دلته کوو هغه فقط جوړ موږ موډیفای کوي دلته په خپل خوښ جوړو ټوله خبره هغه شی دی. په بخښنې سره کله کله زنګ راس مجبور یو چې هغه ته جواب ورکړو بیا در څومره سورک چې در کوم ځای پر مې ویلی. خیر نو دا موږ ته دلته هغه ټیبل سټایلونه و چې موږ نوی ټیب موډیفای تغیر مو کوي کلیر دا ډیزاین یا پاکه نیو ټیبل سټایل نوی ټیبل سټایل خپل راته جوړ کړ. بل په دا ځای کې کوم چې مثلا زه راسم دلته یو ساده رنګ ورکو ساده سیمپل. اوس په دې ځای کې تاسو شیډینګ لري. شیډینګ دا معنا چې ته رنګ ورکه. اوس مثلا ګوري پس کومه د احمد جنان حساب دی مثال سپرسي کدا مثال دا سر کو د حساب کې مشکل دی نو موږ انتخاب کې یا دا ناکام سوي دی نه دا ناکام دی رنگ ور کړی هم کولای شي ورکی یا تاسو کولای شي چې دا د اضافه کاری کالم ته ټول رنگ ورکی ار کوم رنگ چور کوي خپل خوښنګ ور کول یا عمومي رات رنگ ورکی یعنی تاسو انتخاب وکي او هغه ځای ته چې هر کوم رنگ ور کوي په دې ځای کې ور کولای شي. بل په دې ځای کې مرتسي بارډر لرو. بارډر مخکې ما یادونه درته کړې و په پاراګراف کې چې مال دا بیا وروسته وایو هغه دا دی اوس وایو. په هوم ټیب په دې ځای کې چې بارډر راغلی اوس یادونه ځنې کو نو اول دلته ته چې نو بارډر مو کو هیڅ بارډر نشته. د ګریډ لاین به مې پرایس ته کو چې په مشکل اوس ګورې د زموږ جدول بارډر نه لري نو بټن بارډر لانج بارډر کا ټاپ لوړ بارډر کا لیفت چپا طرف ته ورکا رائټ راسته طرف ته ورکا نو بارډر مور کو آل و ار خانه ته جلا بارډر ورکا آوټ ساید یوازې سلور طرف بارډر ورکا ان ساید یوازې په داخل کې بارډر ورکا هوريزونټل لاین یوازې راګان را تراوله او ورټیکل یوازې کالمونه را تراوله یوازې کالمونه راوستل بیا هم ټول. بل په دې ځای کې مرتسي ډیګونل اپ بارډر لرو. ډیګونل ډاون دا معنا چې د لوړ طرف څخه د کښت طرف څخه باندې کو ګوري دا اصلا د انګلیسي د پاره دی چې په انګلیسي باندې یو خانه بنديږي په دې شکل بنديږي او موږ چې په پښتو ازری کې خانه قیدو نو بیا د سخیز باندې کو دلته هم داسې قید کړي پلان د ازری دوه خانه لري یو لوړ یو لاندې لوړ خانه قیدو داس چې لپاره کشو په کلم باندې لاندې ورته لیکو که غیر ازری غین ورته ولیکو مثلا دا رقم دا پرس کې د ازری خانه که غیر ازری غین ورته لیکو که رخصت مثلا رخصت ورته لیکل کیر دا رقم رخصت شو بیا ری پاتسول رخصت دا ورته لیکو نو که غیر ازری غین ورته لیکو نو دا په دې شکل سره تاسو که مریض بیا مریض ورته لیکو نو دای خانه بندول چې کو ورتل چې چلیپا کې ګرسره په دوړ شکل باندې کې د دوړ خانه ورسره ولیکول شي ډیر مردس خیس باندې وکي. بل په دې ځای کې مرتس چې لرو هوريزونټل لاین لرو. هوريزونټل لاین که غواړي چې رسمه کو د 10 خیس باندې کو دا عموما مثلا کله چې مرتس د امضا لپاره د 10 خیس باندې وکونه چې امضا باید تر دې و نوځي او نام تر دې کښته دا شکل کولای شي.
بل په دا ځای کې چې لرو ډراو ټیبل ورو ډراو ټیبل دا معنا چې ته زموږ په خوښه یو ټیبل انکه دا هوریزنټل لاین بل ته نیمزا لپاره بل د لیکنې لپاره چې لیکنه ورسره کوي او د لیکنې څنګ ته یو بارډر راولي یو لیک راولي هم کولی سي ډراو ټیبل دا معنا چې ته ماته دلته یو ټیبل څنګه نه مثلا موږ څخه فادر نیم فرض که پاتې شوی دی نو موږ کولی شو په دې ځای کې استفاده وکړو دا په ډیزاین کې د بارډر وظیفه بل په دا ځای کې لرو ویو ګریډ لاین آیا ګریډ لاین زه تاته وښیم که آیا دغه ګریډ لاین موږ ته په چاپ کې نه راځي فقط موږ ته ښکاره کېږي که موږ نو بارډر انتخاب کړو او دلته ورته چې ته ماته ګریډ لاین وښیې اوکې کو نو دلته موږ ته یوازې ګریډ لاین ښکاره کېږي خو دا ګریډ لاین په چاپ کې نه راته راځي کنټرول پی وګورئ دی په چاپ کې نه راځي دا فقط ما سفید دا ډیر مهم دی ځینې وخت موږ په راپورو کې مثلا هغه عکسونه موږ راولو سم منظم نه راځي نو بیا زه خپله داسې استفاده کوم چې دغه عکسونه په ټیبل کې راولم خو دا ټیبل یې ځینې پټ کړم دا ګریډ لاین ځینې دا دغه بارډر یې پټ کړم یوازې د ګریډ لاین ښکاره کړم هلته په چاپ کې باره ډیر منظم دا عکسونه راته راسي نو تاسو ورته چې آل بارډر یا آل بارډر راته راوله بل په دې ځای کې چې موږ تاسې لرو بارډر اینډ شیډینګ لرو د دغه بارډر اینډ شیډینګ نور سیټینګ دلته ټاکلی څه ان دغه خبر ده چې چپه طرف ته بارډر لوړې لاندې چپه طرف راسته طرف چې نه هغه ډیګونل اپ او ډیګونل ډاون چې مې درته ویل دا د بارډر سټایل دی چې دا دلته درته هم ټول خانات ورکړي کسټم په خپل ټول مخ ته راځي دا تغیرات پر چیز درته اپلای کوم پر ټیبل یې اپلای کوم پر ټیکسټ په لیکنه اپلای کوم سیل پر یوه خانه اپلای کوم که پاراګراف باندې اپلای کوم پر ټول ټیبل اپلای کوم تاسو بارډر پیج بارډر دا بیا مخکې راځي دا به انشاءالله الرحمن تاسو ته په ډیزاین ټیپ کې دلته درته راځي دا موضوع بل په دې ځای کې موږ ته بارډر پینټر لرو بارډر پینټر دا معنا چې دغه کم بارډر چې ما رسم کړی دی ته پر دغه بارډر باندې بل بارډر رسم کړه نو پر ده کلیک وکړئ کله چې موږ پر ده کلیک وکړو ما د موس کلیک هم خراب شو سره کم بارډر وکړئ نو تاسو دلته راسئ بارډر سټایل انتخاب کړه مثلا تاسو ته سکریو ګوري یا مثلا زنجدونه ګوري دا د سر عنوانونه یې ډبل دغه مال درته رسمیږي چې ته پر بارډر یې راولې ښه که بارډر نه بیا نه درته راځي نو دلته چې د بارډر سټایل مې انتخاب کړئ هغه اندازه دلته ټاکلی شي په دې ځای کې رنګ ورسره ټاکلی شي چې دا یې زه رسموم دا یې داسې رنګ ولري اوس دا موز داسې پر آکاش کې په دا لیکه باندې تاسو ته به عین دغسې رنګ ورکول شي ما دا بل موز خراب شو چې سره یې څه مشکل دی نو دلته کولی شي او په دې ځای کې کولی شي چې دغه سټایل یې تغیر کړي در سره مثلا داسې یو سټایل ورکړه په دې ځای کې بل متصب بارډر لرو سمپلر لرو سمپلر دا معنا لري چې ته دغه بارډر راواخله او دا ځای ته ورکړه یعنې د یو بارډر رنګ راخلي او بل ځای ته هغه رقم بارډر عین درته رسمیږي دا د بارډرس وظیفه شول په دې ځای کې رابطو لیاوټ ټیپ ته انشاءالله الرحمن د نن دپاره دغونه بس ته راتلونکي درس به سبا د لیاوټ ټیپ شروع کوو دا جوړ کې چې څه مو زده کړي وي د الله په امان